ایليکشن کمیشن پی ٹی آئی انٹرا پارٹی خلاف پوسورلس درخواستونه باندي پی ٹی آئی ته نوٹس جاری کړی دی د کی سماد چیف الیکشن کمیشن پر مشرې کی بنځه تني بنچ کړی د سماد په وخت درخواست گزار موقف خپل کړی چې پی ٹی آئی د انتخاباتو شیډول نه دی ورکړی او نه په د اړه مرکزی سیکریټریټ کې سسرګر مې شې ویلي د پارٹی انتخابات د پارٹی آئین مطابق نه دي شوي کله دندیو ګرځولې شي درخواست گزار ویډیو ثبوتونه هم په الیکشن کمیشن کې پیښ کړې دي ممبر الیکشن کمیشن چې د انټرا پارټي الیکشن دی کچره ټیکن نیوی نو نتایج به خطرناک وي مونږ د شفاف الیکشن کولو هدایت ورکړو الیکشن کمیشن انټرا پارټي الیکشن کې تحریک انصاف ته د نوټس جاری کول وسره دولسه دیسمبر پورې دکې سماعت ملتوی کړي Election Commission د اکبر اسبابر د پی ٹی آی دوپاره د انټرا پارټی الیکشن کوولو غوښتنه مسترد کړه ده او ممبر الیکشن کمیشن ویلې دي چې الیکشن اکټ سیکشن 202 پینځل لسوا زیه د بیا بیا الیکشن کوول احکامات نشي ورګړې کېره هغه ویلې چې دوانه الیکشن کوول د هیر کړی د الیکشن کمیشن پینځه تنې بنچ د کیسه سمات شوري الیکشن کمیشن کې د پی ٹی آی انټرا پارټی انتخاباتو خلاف اکبر اسبابر په شمول یو لستنانو لخوا برخاسو نجمه شي بو در خاسوونکي ویلی شي وی د پی ټ آی انچا پارټي انتخاباته شیډول او ووټرز فهرست نو او نمرګزی سیکریټریټ کی سہاله زیلی شي بل غوښتنه شوه چې د پی ټ آی انچا پارټي الیکشن دی کله دم وګرزول شي او د بیا انتخاباتو کولو احکامات دی ورګړي شي